دروغجن څنګه وپیژنو؟ څنګه پوه شو چې یو کس دروغ وایي که ریښتیا؟ د دروغو او ریښتیا توپیر څنګه وکړو؟ اول، دروغجن کس د دروغو ویلو پر مهال لاسونه یو بل کې کیکاږي، مخ یا ویښتانو ته لاسونه وروړي او ځینې نور غیر عادي حرکات ترسره کوي. دویم، د دروغجن شخص ګرمي کیږي کله چې دروغ وایي. دریم، دروغجن کس خاصو او ژورو پوښتنو ته په ځواب ورکولو کې افشا کیږي. خاصې پوښتنې کومې دي؟ څو شېبې وروسته پرې غږیږو. څلور، دروغجن کس ژر سترګې رپوي. پنځم، دروغجن ژر خبرې کوي او آواز یې اوچتیږي. که غواړئ پوه شئ چې دروغجن کس ولې او څنګه داسې کوي، نو ویډیو تر پایه وګورئ او د دروغجن پیژندلو کې د مهارت خاوندان شئ. دروغ ویل د انسان په عادتونو یا خاصیتونو کې یو ډیر بد کار دی او په ټولو انساني کلتورونو او دینونو کې ناوړه عمل ګڼل کیږي او خلک ورڅخه منع کړل شوي دي. خو د دې باوجود هم په هر ځای کې داسې خلک پیدا کیږي چې یا د عادت له مخې او یا هم نورو ته د زیان رسولو په نیت دروغ وایي. که چیرته موږ ته په یو خاص حالت کې د دې اړتیا وي پوه شو چې پلانای کس ریښتیا وایي که دروغ، نو داسې نښې نښانې شته چې موږ یې په مرسته کولی شو په دې خبره پوه شو. او دې ویډیو کې به موږ په همدې موضوع څو لنډې خبرې او د دروغجن نشانې تاسې سره شریکې کړو. ځینې خلک په دروغ ویلو کې دومره مهارت لري چې موږ د هغوی د کیسو اورېدلو په مهال نشو کولای پوه شو چې دا دروغ دي او که ریښتیا. په هغوی باور کوو چې په نتیجه کې ښایي ځان ته زیان ورسوو. خو که یو دروغجن هر څومره هم ماهر وي، نشي کولای هغه علامې او نشانې پټې کړي کومې چې د دروغو ویلو پر مهال په غیر ارادي ډول د هغه په بدن یا کړنو کې راڅرګندیږي. د دروغو پیژندنه کې پخوا پر دوه نښو یا نشانو ډیره تکیه کېده او مهم پیژندل کېدل چې یو یې د دروغو ویلو پر وخت په غیر ارادي ډول مخ او سر ته لاس وروړل او بل د سینې مخې ته یو بل کې د مټو ورکول او د دې ژست په مرسته په لاشعوري ډول د ځان پټول دي. خو څنګه چې نوو څېړنو ښودلې، یاد حرکات همیشه د دروغو ویلو په معنا نه دي، بلکې ډیر نور عوامل هم لرلی شي. د انسان بدن او کړنې ډیر زیات پیچلی دي او موږ ځینې وخت په ناپوهیز او غیر شعوري ډول داسې کارونه کوو چې هیڅ مو ورته فکر هم نه وي. د انساني ارواپوهنې او فیزیالوژۍ اړوند محققینو تر اوږدې مودې څېړنو وروسته د دروغو ویلو پر مهال د انسانانو یو شمیر ناپامي حرکات په نښه کړي دي. دغه ناپامي حرکات ډیر وخت کیږي چې د جنایي او نورو ځانګړو ادارو لخوا د تورنو کسانو د دروغو معلومولو لپاره کارول کیږي او ځینې داسې دي. دروغجن کس د دروغ ویلو پر مهال ډیر خوځیږي، لاسونه یو بل کې کیکاږي یا مروړي، پر مخ یا ویښتانو باندې پرله پسې لاسونه وهي او یا نور غیر عادي حرکات او خوځښتونه ترسره کوي. ولې داسې کوي؟ د لرغونې زمانې انسان د نن په پرتله خوندي نه و، بلکې هره شیبه به د خطرونو او خصوصا داړونکو او چیچل کوونکو ځناورو د ګواښ سره مخ و. تر زرګونو کلونو تیریدو وروسته د انسان مغزو خطرونو سره د مقابلې لاره وموندله چې هغه د جګړه وکړه او یا هم وتښته د ستراتیژۍ په نوم یادیږي. مطلب دا چې انسان باید ګواښ سره د مخ کیدلو پر وخت یا د خطرناک عنصر سره مقابله او جنګ وکړي او که داسې نشي کولای نو باید وتښتي.
سره لدی چې وسنۍ انسان تر ډیره حد خوندي او محفوظ دی، خو دغه د جنگ وکړه یا وتخته عکس العمل اوس هم د هغه په مغزو کې په همغه شکل موجود دی او د ګواښ په وخت کې فعالیږي. په دغو دواړو حالتونو کې د انسان د مغزو د قماندې پر اساس انسان کې د ویر یا ډار اندازه زیاتیږي، د زړه تیګا یا درزا زیاتیږي او ورسره په وینه کې د ادرینالین هورمون اندازه هم لوړیږي. د پورته تغییراتو پر اساس انسان کې انرژي زیاتیږي او دغه انرژي د بهر کیدلو هڅه کوي. همدا علت دی چې دغسې وخت کې د سر، سترګو، لاسونو، پښو او نورو حرکات په اتومات ډول زیاتیږي. د تحقیق یا پوښتنو پر مهال انسان د همغسې ګواښ او تهدید احساس کوي او مغزه د جګړه وکړه یا وتخته امر ورکوي. څنګه چې شخص په دې حالاتو کې د پخوا زمانو په څیر جګړه او یا تیښته نشي کولی، نو په هغه کې موجوده انرژي هغه غیر ارادي خوځښتونو او حرکاتو ته مجبوروي او دې سره د هغه دروغ افشا کیږي. هیره دې نه وي چې که چیرته شخص ریښتیا وایي، نو ماغزه یې ورته مقابله وکړه یا وتخته امر نه ورکوي، ځکه نو هغه بې ځایه حرکات نه کوي. د دروغجن ګرمي کیږي. د دروغ ویلو او خصوصا د اختنو پوښتنو پر مهال د انسان د تنې د تودوخې درجه په اتومات ډول اوچتیږي او بیا هغه کوشش کوي لستونی پورته کړي، د کمیس تڼۍ خلاصې کړي او که نکټایي یې تړلې وي نو هغه سستوي تر څو چې بدن ته یې تازه هوا ورسیږي او سوړ شي. خو که یو سړی واقعیت وایي نو ګرمي نه احساسوي. د دروغو پوړونه یا منزلونه، دا طریقه له پخوانیو زمانو څخه کاریږي او د دروغو پیژندلو کې ډیره اغیزمنه ده. که چیرته تاسې د دروغجن کس څخه هغه څخه د لیدل شوو یا اورېدل شوو شیانو څخه ورهاخوا د نورو حواسو په محاسبه پوښتنې وکړئ، نو هغه سمدستي ګیریږي. یعنې څه؟ راځئ په مثال سره یې روښانه کړو. فرضاً دروغجن کس چې بیګا شپه کور ته نه و راغلی وایي چې زه بیګا شپه د پلاني ملګري په حجره کې د نورو ملګرو سره ناست وم او د کرکټ لوبه مو کتله. نو که تاسې ورڅخه پوښتنه وکړئ چې ماښامي ډوډۍ کې مو څه وخوړل، څو بجې مو ډوډۍ وخوړه، کوم چای مو وڅکه، تور، شین او که د شیدو، همدارنګه کولی شئ د پیښې څرنګوالي په باب پوښتنو سره لا زیات ژور لاړ شئ. مثلا د کومو ټیمونو ترمنځ لوبه وه، هدف څومره و، کوم لوبغاړي څومره منډې وکړې، لومړی ویکټ چا واخیسته او د لوبې غوره لوبغاړی څوک شو. دروغجن شخص د خپلو دروغو د ریښتیا ښودلو لپاره یوازې سطحي یا سرسري پوښتنو ته ځوابونه چمتو کوي او بس. نو کله چې تاسې د هغه څخه یو قدم مخکې کیږئ او په پاسنۍ طریقه او د هغه د تمې خلاف پوښتنې کوئ، نو څنګه چې هغه دې پوښتنو ته ځواب نه لري وارخطا کیږي او ډیر ژر ترې داسې غلطي کیږي چې دروغ یې بالکل بربنډیږي. د دروغجن کس د سترګو رپا زیاتیږي. کله چې یو څوک داسې څه وایي چې واقعیت نه لري، نو د هغه د سترګو رپیدل تر عادي حالته زیاتیږي او یا هم کمیږي. تر دروغو معلومولو مخکې غوره شوي کس ته او خصوصا د هغه د سترګو د رپا شمیر ته پاملرنه وکړئ. انسان په منځني ډول په یوه دقیقه کې تقریبا 40 ځلې سترګې رپوي. د سترګو د رپا د اندازې معلومولو وروسته هغه څخه د هغه څه په باب چې غواړئ نو پوښتنه وکړئ او بیا د هغه د خبرو پر مهال د هغه د سترګو رپا ته توجه وکړئ. که چیرته هغه د مخکې په پرتله سترګې زیاتې او لا هم ډېرې کمې رپوي، نو معنا دا چې سړی دروغ بادوي. ژر ژر خبرې کول او یا د آواز لوړول،
که چیرته یو کس عادی حالت کې ورو او په ښکته غږ خبرې کوي، خو د یو خاص بحث پر مهال د خبرو کولو چټکتیا په غیر ارادي ډول زیاتیږي او یا یې آواز لوړیږي، نو پوه شئ چې دا شخص دروغ وایي.